بیا ماشوم شوی وای او غیږ ته د عادي تللی وای چې په خاپوړو د خپل کلي تر کوڅې تللی وای. زه مرور وای په مورجانې مې نازونه کړلی د جار قربان غږ مې چې بیا د مور له خولې تللی وای. زه مرور وای په مورجانې مې نازونه کړلی د جار قربان غږ مې چې بیا د مور له خولې تللی وای. پلار مې وهلی ما ژړلی پټېدلی په لار چې په سلګیو تر مکتب او مدرسې تللی وای. پلار مې وهلی ما ژړلی پټېدلی په لار چې په سلګیو تر مکتب او مدرسې تللی وای. د ماشومتوب ژوندونه څه له ګناهونو پاک وي هلته معصوم مړ وای او بس تر هدیرې تللی وای. د ماشومتوب ژوندونه څه له ګناهونو پاک وي هلته معصوم مړ وای او بس تر هدیرې تللی وای. ارماني ژوند د ارماني د له دنیا رخصت کړم چې په ځوانۍ کې د توبې تر دروازې تللی وای. له بېوسۍ مې شکایت نه کوم دومره وایم چې له مورجانې سره غبرګ تر حج عمرې تللی وای. له بېوسۍ مې شکایت نه کوم دومره وایم چې له مورجانې سره غبرګ تر حج عمرې تللی وای. شهید دی وای میړونه تل داسې سرونه شیندي خو چې د ګران استاد یاسر تر جنازې تللی وای. شهید دی وای میړونه تل داسې سرونه شیندي خو چې د ګران استاد یاسر تر جنازې تللی وای. ټول شهیدان یاران په خوا کې د محبوب ناست وای. خمار خمار چې د کوثر تر میقدې تللی وای. او د رب لقا وای خپلو وینو کې خړوب پروت وای چې لیونی نعمت تر داسې نندارې تللی وای. د رب لقا وای خپلو وینو کې خړوب پروت وای چې لیونی نعمت تر داسې نندارې تللی وای. راشه کعبه کې عبادت وکړه په سمندر کې ګوهر څنګه نشته اشنا غوټې وایه همت وکړه. که مغرور نفس مهارول غواړې له کامل پیر سره بیعت وکړه. او په زړه کې پویم چې منلی دې یم په جهر غږ زما د رسمیت وکړه. په زړه کې پویم چې منلی دې یم په جهر غږ زما د رسمیت وکړه. او ناټوګۍ کونډه شوې کونتون څه کوې خو راشه سر سپین نعمت وکړه. ناټوګۍ کونډه شوې کونتون څه کوې خو راشه سر سپین نعمت وکړه. غیږ د موټر بم کې چې مسکی شومه ما ته مستو حورو اشاره کړې او ما د زلمیتوب خوبونه ونه کړل دې ته مې په شپو شپو شبګیره کړې. ما د زلمیتوب خوبونه ونه کړل دې ته مې په شپو شپو شبګیره کړې. سوځم په ورو خوشحالېږمه ما له داسې پیره وظیفه کړې. ښکلي د دنیا راته څه نه ښکاري خوب کې مې د خپل یار ننداره کړې. ټولې وظیفې مې پخې شوي دي ما د شهادت مراقبه کړې. ټولې وظیفې مې پخې شوي دي ما د شهادت مراقبه کړې. زه لوګی لوګی شم خدای قبول کړمه اوس مې د جنت غیږ کې دمه کړې. زه لوګی لوګی شم خدای قبول کړمه اوس مې د جنت غیږ کې دمه کړې. او یا رسول الله تا ته سلام ویلې صلی الله علیه وسلم. یا رسول الله تا ته سلام ویلې غوږ کې راته پټ نعمت کیسه کړې. یا رسول الله تا ته سلام ویلې غوږ کې راته پټ نعمت کیسه کړې. د جمعې شپه هم د کنه په جناب څخه یاد څخه ده وایي چې خدمت د دین ونه شي ژوند تاوان دی. زه پوه نه شوم ژوندون تیر شول و ارمان دی. که څوک ناز په دې نیمګړې دنیاګۍ کړي عقل نه لري خالي په رنګ انسان دی. که غفلت عیش او عشرت کوي زلمیه نو بیا پوه شه چې ابد ژوند په تاوان دی. ماشومتوب له زلمیتوب تر بوډاتوبه داسې ژوند و داسې تیر شو او روان دی. ډېر په ناز ماشومتوب له زلمیتوب تر بوډاتوبه داسې ژوند و داسې تیر شو او روان دی. ډېر په ناز او غرور مګ د قدمونه دا وختونه هم تیریږي امتحان دی. چې وخت پرشي بادشاهان ترې کډې وکړي که عثمان که سلیمان او که لقمان ده. او ستا د سمې بندګۍ یم پوروړی وخت مې تیر کړلو په دې چې مهربان ده. ستا د سمې بندګۍ یم پوروړی وخت مې تیر کړلو په دې چې مهربان ده. جهنم ته مې ترې پټ بوزی زوریږي دا چې غږ د امتي کوي جانان دی. جهنم ته مې ترې پټ بوزی زوریږي دا چې غږ د امتي کوي جانان دی. چې نعمت لیونی نه پوښتي څښتنه ملایکو ته دې وایه چې نادان ده. چې نعمت لیونی نه پوښتي څښتنه ملایکو ته دې وایه چې نادان ده.